قدرمند سلمان وفایا ما قدرمند د پی ٹی آئی حکومت او درې نیم کاله خلکو وی چیرا خان صاحب بدا نارې والی دا آواز به کوو چیرا زه به تبدیلی راولم زه به نوی پاکستان جوړوم. ډیر خلک دا وی چیرا نوی پاکستان کم دی تبدیلی کم ده، نو هغو ته زه نن په دې ویډیو کې کلیئر کټ هغه تبدیلی هیما او هغه نوی پاکستان ورته هیما زما سره مل پاتې شي. قدرمند وګوره، خان صاحب چې کم دی د هغه حکومت دا یو رنگ راوړو، دا یو پیدا راوړه چې هغه خلک چې څلوېښت پنځوس کاله چې کم دی د یو بل سوری بدی شو، په یو بل پسې به مختلفې خبرې اترې کولې، مختلفې ټاپې به په یو بل باندې لګولې، مختلفې پتوې به په یو بل باندې لګولې. نن هغه پالټیانې چې کم دی د خان صاحب د وجې نه چې کم دی هغه ټول یو شو، یو موټی شو، یعنی پی ڈی ایم. په پی ڈی ایم کې چې کم دی د دسو نه والا د څوارلس پنځلسو پالټو پورې چې کم دی دا کسان یو شوي دي، هغه خلک چې یو بل د عمرونو نه بدی شو نن هغو چې کم دی یو موټی شوي دي. په دې سایډ دا تاسو تصویرانی نه، په یو بینر د هغو تصویران ولګېده. دې ته وایي تبدیلی، دې ته وایي نوی پاکستان. د نوی پاکستان غوږونه نه وي او د تبدیلی چې کم دی لکۍ مکۍ نه وي، هغه هم دقې ته وایي چې دا څه وشو، دا څه اینی. تاسو چې هغه پی ڈی ایم هغه مخلوق چې په یو بل پسې بیا چې کم دی کنزل کول، د یو بل سوری بدی شو، نن هغو یو موټی شوي دي او دغې خان صاحب ته، دې ته وایي تبدیلی. صحیح ده، که څوک را سره په دې اتفاق کوي نو خپله رایه را سره شیر کوي، لازمي تبدیلی دې ته وایي. ښه وروره، انشاءالله الله تعالی به په دې باندې پخي، ځکه چې هغه یو کار یې وکړو چې د لس دولسو پالټو او په هغې کې به هم کم از کم په زرګاو خلکو کېږي که نه، په زرګاو خلکو د یو بل سره ورانه وه، د یو بل سره نالګي وه. هغه خلکو چې کم دی مینه محبت پیدا کړو، په هغه خلکو کې د یو بل سره ورولي پیدا کړه، دې ته وایي نوی پاکستان. په دې به الله تعالی بهي چې یاره داسې یو کردار یې وکړو چې ټوله یې رایه وکړو، یو موټی یې کړه هغه د یو بل. خو اوس دومره وکړئ تاسو، دا پی ډی ایم کې چې کم خلک دي یو بل ته د زړونو هغه کینه بغض او هغه حسد هغه هم وباسئ. صحیح ده، او ټول یو موټی شئ دغه شان، دا څنګه چې راغونډ شوي. صحیح ده، او راتلونکي له مونږ ګورو انشاءالله. زمون خدا امید ده او دام تمنا ده چې کم سړی په حق وي هغه به بری به مینی، او انشاءالله اوس چې مونږ موجوده څوک یو نو دا خان صاحب یعنی عمران خان چې کم دی دا بالکل په حق دی، په سچ دی. د ده سره چې کم دی عوام ورسره دي، علما قاریان حافظان هر قسمه هر مکتبه فکر والا خلق ورسره دي د خان صاحب سره. انشاءالله دا سړی په حق دی، الله به کامیابی ورکي. او دا پی ڈی ایم دا کم چې را یو شوی تاسو، نو دغه شان یو اوسئ، یو پی ڈی ایم کې اوسئ، په یو دایره کې اوسئ. انشاءالله تاسو به راغونډی او داسې یو ګوټ ته به مږدي سیټ ته، بیا به چې کم دی ستاسو د یو بل سره اختلافات نه، صرف دا یو پالټۍ به دا به در باندې حکومت او دا نظام او دا سیستم په پاکستان چلی. راتلونکي له تماشا کوي انشاءالله، او دې ته وایي نوی پاکستان. دا ستاسو نه چې کم دی سیدنه جوړکړه، دغه کینه او بغض ستاسو نه ختمېدو نه. دا واحد یو عمران خان و چې دا کینه او بغض او دا ورورولي او دا دغې په تاسو کې پیدا کړو، چې کینه او بغض نه ختم شو، دا کومه ورورولي هم کړې ده، په دې هم الله قایم او دایم لره چې دای در کې پیدا کړه. دې ته وایي نوی پاکستان. صحیح ده، نوی پاکستان غوږونه نه، د الله په امان.